ما ډیر په ګرانه د چیف سیکرټری نه تا سره د ملاقات ټیم اغستې دی. ته خاموش ولې؟ تا خپلې شونډې ولې ګنډلې دي؟ ګوره، نن سبا د سوشل میډیا دور دی، ستا آواز لری لری پورې رسېدی شي. ووایا د خپلې صفایې په حق کې، ګوره ستا د ژوند او د مرګ سوال دی. ته خاموشه ولې؟ دا خاموشي به ستا ژوند واخلي. ګوره تا سره چې څه شوي دي ما ته د هر څه پته ده. که د هغې په باره کې زه هر څه ولیکم، د هغې نه هیڅ هم نه جوړیږي تر کومې پورې چې ته خپلې شونډې کولاو نه کې. ووایا زه به ستا آواز د ملک ګوټ ګوټ ته ورسوم. تیر ساعت په مثال مړې دلحت دی، مړی چا دی ژوندې کړي په جړا. خو ته خو ژوندی یې کنه، مړ خو نه یې کنه. ووایا چې په تا څه تیر شوي دي، په تا چې کوم ظلم شوی د هغې داستان بیان کا. د ورخ تیرې اوبه بیرته نه چاروسي، نه چاروسي تیر ساعت په بیرته بیا. ستا ژبه ستا خوله کلاول ډیر ضروری دي. که زه هر څومره ووایږم او زما ژبه په ډیرو ویلو اوچه شي او ستا قلم په ډیرو لیکلو وچ شي، نو بیا به هم زه پانسي کیږم. ځان لاسې وخت مه خرابوه او ما پرېږده چې لږ خپل ضمیر سره وجنګېږم. ستا د ژوند جنگ به زه ګټم او تر هغې به ګټم تر څو پورې چې زما په بدن کې سا وي او زما په قلم کې سیاهي وي. د خېټې او د دولت وږي او انټرویو ورکوونکی لیډر کرپټ او دروغجن. رب یې د خدای دپاره زما ژبه بنده کړه. مرګ زما دپاره یوه ښایسته تحفه او معشوقه ده. قبر زما دپاره د دې فتنې ډکې دنیا نه ډېر پر سکون او آرام دی. کله چې انسان ناکامه شي نو د مایوسۍ خبرې کوي او مایوسی کفر دی او د کافر دپاره په قبر کې سکون نشته، بلکې د ازغو بستر او د اور شغلې وي. زه مایوسه نه یم رابی، خو که ته ډېر زد کې نو زه به ستا دپاره د خپلو شونډو نه تاله لرې کړم. هو ما پرېږده چې زه لږ خپل ضمیر سره جنګ وکړم، بلکې ستا د ژوند جنګ به زه ګټم. السلام علیکم فرید. وعلیکم السلام فرید کاکا. دا ستا د راتلو ټیم دی. او کنه دومره لیټ شي تا څه کولو؟ ګوره زما لور اوس بغیر ناشتې بازار ته ځي. یاره خانجي څه وکړم، په کور کې مې ماشومه بیماره وه، هغې له مې چې تیاروله نو ځکه لږ لیټ شوم. پاپا زه درته سوال کوم چې دیده د کوره مو باسه د نوکرۍ نه مو باسه. ټیک ده خانجي، بیا به په وخت راځم. خو د سر سوری نه نه ماخله. ټیک ده ټیک ده، زه ورځه کار وکړه. او هریشا زما مېلمانه را روان دي، ډوډۍ تیاره کړه. ها ته خانجي. Thank you.
جی تاسو ماته څه وی پتا هم څه پروا نشته اوس په دې ماشومان گاڑی مړ کړو زه خود سړک په غاړه روان خو پتا نشته دې گاڑی والا باندې څه چل شي دیونی شي وی په گاڑی والی سم نشي لیونی شي ته بانو که مجبوری می نوی کنه ستاون ده خزو بابا ما لاسو چل ها تو کنی تم دوم رشوی کلار ده مون که رلو که بینده او تو داخل بریده دیر سمی پس بری خوزا خیر گورو با گورم خوب ازتا سران فرید کاکا چې دا صفایم کی کنه نو بیا لړ شه روټه تیار کړه ټیک ده خانجی صفایی مې وکړه خانجی زه روټه راوړم تاسو کینې جی خزه ورشه اوه نن سبا د تور او سپینو کاروبار کې ډېر زیات دولت دی زبردست خانه زه ستا په مطلب پوه نه شوم د ما مطلب دا دی چې نن سبا دا د آیسو د کوکینو کاروبار ډېر زیات دی اوه د سونې نه ډېره ګټه ده خبره خو دې ټیک ده خو نن سبا د دې سیزنو خلاف حکومت ډېره سختي جوړه کړې ده دادا ملک صاحب چې نوټ ورکې که نه نوټ ار ناجائز کار جائز کیگی نو بیا ٹھیک تھا زو تبو پشری کا کاروبار کرو وے دولی سو دا پولیس پتہ ذمہ واری بالکل ٹھیک دا تا تے پیریاں ہم خلاص کی یا ڈن اوکے السلام علیکم جی سر جی جی تاسو بے فکر اوسئی سر جی تاسو سره مې یو خبره کوله سر ما سوچ کولو چې دا د نشې دا کار چې څوک کوي زه د دې خلاف یو ایډیشن وباسم جی جی تاسو د هغه بدماشانو نه بے فکر اوسئی جی تھینکس اوکے جی اللہ پامان بی بی زبا کور دا لیار شموز دا سدی پرید کاکا بی بی دا پاتی شوی تل کاری اور اوڑے دا ماوی چخ پلو بچ بولے بے یو سب یو خو تاسو معلوم نشوی دا کہہ دا زمونگا پیشوگان اس پی بس خوری خدا بی بی ہاں رشتیا داس پو چرگانو تا واچوا لگا شاندے تے زما پیشو تم پریک دا داس دی او بیاس چل شوی دے پاپا تا سم گورے نا او گتا گیم را ٹوٹ کڑی دی روٹے او ترکاری ہے پٹولا نخان جی ما پٹا کڑی نا دا دا تلکاری او روڑے پا تی شوی ما ویز بیخ پلو بچولے او سم ری دا بانو لوری چیه ویسی تاسو سره د خدای خو کی خان کله خو يم چې دا نوکری پریدم خو بیا هم ستاسو خیال لاله راشي مشر خان دې لو بخي اقرته د مرګ په وخت کې دا ویلو چې زما د بچو په ډیر خیال ساتي موږ د خپل ځان خیال ساتلی شو او نن سبا نوکران د پیسې سل خرسيږي دا یو سفرید کاکا
بانو اسی کا مکلنا خدای دې خوشاله لرم خان اومه مان له زبردست خان چې ډیر خوښ سره د ګټي هر کور درته پته ده دا لاسلی دې دې تا دا چې تا دا پانه دې ورڅ چا کار درکم او پونډونو ډالر در باندې وګټم بیا به دا پته لګي مرلې به یار دې یورپ چکر ورکه یار یورپ چکر خو به درکم دا په خپل مې پرې د الیکشن ته دې ودروم چې امینه ام پی دنا جوړ کوم به په خپل دې اورازي ډېر زبردست خان دا ام پی او امینه به زماره او دا منیسټر په دمانه څنګه جوړي منیسټر باندې څنګه جوړي ګولې تا دا پته نشتا چې دې مسلمانانو دا ویني اوس کی او دا سرمنی تی وباسي نو بیا به خپل منیسټر سرمنی وباسا یارو ته دې مې پوي کا کنا چې دا ویني به سکه سکو دا سرمنی به سکه وباسو یا خدایا یار ولې نه پوي کی سرمنی ویني ستا وای چوکی کوا داکی کوا پودر خرسوا ایس خرسوا د منشیاتو کار کوا دا هر څه کوا دا ویني دي کنا او وتیری ورانی کا او پلازې په جوړې کا بس تاګه څه چل راته ته خیا او کوم به زه بیا غورا پنځه غپدې خبره تل لگا کی دا غریبانو عقل کمی دا کچې دا کم خوراک سره عقل کمی کی دلته خوسته دروغ دی نه د مړو او مالدار خلکو عقل نه او که عقل پکیم نو د سر په ځای په پوندو کی البته تاسو غونډې د خلکو د عقل په ځای قبر اے چې بادوري نو غلو ډاکو تی نه جوړ شي ټوکرو با ستان پیلي چې د پاکستان به وسو غریب عوام بوس دل دي فلسفیان فلم چې د پاکستان عوام دلاور او بادرک نو بیا بس تاسو د ماړونو مقبرې جوړي او تب بیا د دې ګاډي په ځای زما په شان پیدل کړ پوه شوې زازا تا په شان دی ډیر ځوانان په دې ارمان باندې خوري دي شوې دي فرید کاکا ستاسوی منصور رانه وو ما خورته ویل چې راځو موږ سره کار کوو خانجی اخو ما راستول یو اگر اغل یو خو بیا را نغلو پاپا اپا مقبرو کی گرزی اوی چه سمرا مالدار دی دا طول ظالمان دی خنو دا خبره دا فرید کاکا دا زوی با دی پوی که دا اغا خیالات ٹیک ندی ٹیک نا مکمل خراب دی اخو زبردست میلی چه منصور زان سر کمپنی کی نوکر کا دا خپل پیادل ګرځې دوه ما دګړې دا خو دنیا دا څوک پیدل ګرځي څوک په گاډو کې و پرې دا مړې خدارا ته وای چې زما انټرویو وکړل کې کله چې د خوخې زمون خو کار انټرویو غستل دی ونه بیا خو نن زما انټرویو کا اغم لک شانتی لگا کې څه مطلب دې ستا یارا یو خدای اخبار والا ډیر زیات غوسه ناکی تا د اخبار والو غوسه نه دلی دلی کله چې د میډیا مخې ته راغلی کنه بیا وتا ته پته ولګی اوه وې غټه سترګو دومره غوسه لکشان په لگا کې او شکر الحمدللہ تے ملک بہر کسکی
زمون د ایسو د بورډرو کار په ډیر درس کې روان دی. زه د دې ملک هرې کوزې ته بورډر او ایسو رسوا او غټ پټ منسٹر بدنه جوړ کړم. یا لکه زبردست چې دا ټول خلک بورډریان شي او نشیان شي ما له بوتلو څوک دا خو خبره ده چې بورډریان او ایسیان شي دنیار دا خو زما ستا کاروبار دی چې نشیان شي هغه مونږ لرا دي مونږ به نشه ورکوو هغوی به وټونه راکوي او د دې نه ته دې پاشا اوټه د ستن زما کار دی پوهې چې زه د تصویر هغه مانا بس ټیک ده بس صحیح ده علی خان ملک صاحب دو ورنم اسپتال تا دا مریضانو او نشیانو چې کبا مو کما ډاکټرانو سره ملاو شو صحیح ده اوکے صحیح ده بچیا ته سبق وای او یې سبق پوهه سوین دی لسن وستا کې مو کارته ورنه یره څه پدی پته نه پوهېږم چې یو خوان نشي خبرې او بل خو نه چونه کی وسمړه سیس کو اندار جانو لوار جانو بابا جان بیا سړی څوک تیس کې او تیس ته پوښتنه کې مړه او بابا جان ډیر خراب سړی مړه پاسه ززا چې سکول سبق زوب کا ززا تیس کې لکه منظور خان سس کولی ځوانې خو خيار سړی او دا خوشي ته چې ګرځي خو ما سره کار کاوه کنه یار خو ستاسو په کارونو څه پوهېږم پوهېږو بشي ډرایوینګ درځي یاره جی ډرایوینګ خو درازي خو د دې موټر سایکل چل راځي بس ټیک ده کنه یار زمونږ کار خو په دې موټر سایکل هم کیږي او زما قبلي ده سار به انتظار کوم راځه ټیک ده ولې در دا وړې راخه خبره ده ستاد کفنه ما دا پتا داو ستام دا دیر خفا دا سلام علیکم میرا وعلیکم سلام اسی منظور خانا ستاد زوانی تا چی گورم خودی غیر دیرم اگر دیر زیاد را زانی خوبشم بازر کی چی دا برخو جواری وا ای رحمانا چا گتلی چا بیدی تا دې شه سره دې تفاهم وکړو دومره درته ویم چې ماتو کا مشکاتو کا د نصیبونو خبرې دي د چا په مهنت او مشکات خپې ولاسونه تڼا کې شي او بیا هم په نیمه ګډه خو سوق په تخت ناشتي او هر نعمت ته مخه ته پروت هغه صحیح ده زبا بابا ته تعالی بچا ته کار روزګار جوړي تلاش مالې او څه هوی ملک صاحب ته غم مکو کنا پولیس والا سره ما خبر کړه ته بیغه ماشا د دې خبرې چې بالکل څه فکرونه کی او امین والا ته وی چې 2 کیلو 3 کیلو توړه کی کم اچي په شو هغه سردا خبر اوګه او باقی چې کم دی نه دې مسالو کی پرې غړو کی دی ارث کی ملاوټ کوي نو والا وکړ تی کیږي په شو او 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 دې خبره ده بالکل او بار نه مړ راغله منشیا ته هغه لبم کار ټیکو په شو کنا او دا کار پتا سکی کی ډیر اگرانی دالا ډیر ڈینجر دی او دا صحیح شو اوکے اوکے اسلام علیکم دغه بشه پتا سټل شي وې دي چرندې ته پېدی کارونه کو بچي بستي بوډا شوم کنه ځوان ځل مې زوې دي خوشې ته شکرځي هغه کار کاوه اما زوري کوي بيبي هغه ته خو ما ویلو چې زمون کپنې کې کار کوه ټیک ده خان جی زه به تاسو ته ځواب کوم تاسو سره به ملاوي شئ
دا گن صفا کا او مالکم بیٹا چیرورا کے بابا منصور خان بچی علی خان وی چې موږ سره منصور خان کار کوي بابا اسه تا نه زیو تاسو کو تل ته خوشاله بچی موږ ټول عمر پلار باندې کداغي خدمت کړې دا به منم بابا خدا راته وای او په زړه باندې لاس کېده چې په دغه خانانو کې عزت شته بچی زمنګ مجبوری ده غریبانان خدای پیدا کړ نو عزت خو نه چانه دی وړی کنه بابا بچی ما ته ته وې کنه بڑا باندې ته صبر کانه کیدا تاسو سلی ته سلام کوم وینم سبا په دې ځان ځانې دور کې تاسو د لوی اسپیټال کو لو کړو او هغه د اغه خلکو د پاره څوک چې د نشي په نالت کې اخته دي او دا د وسلی خبر هم ده د خوشحالي خبر هم ده چې ته مفت علاج کې تاسو د سفر په دغه مصر دی دې سره زما د ژوند ډېر سکون ملایي ډیر الله ختمه ته دو وایا چې په دې نه کار کې تاسو حکومت هم رسته کوي مصر بیا اکثر له خلک داسې کارونه د خپل مفاد د پاره کوي وی با بالکل وای خو پاتې شو مصر بیا ستا خبره او د حکومت ته تاوان خبره بل حاج زه څه کوم دا په خپل کوم دا نیک خیال ستا په زړه کې څنګه پیدا شو مش دا ډیر ترناک کیسه چې زما یک یو ماشوم ورو هغه پای سو په ورو راوړې بیا څه شو او هغه مړ شو او بیا ما دا عهد وکړ چې د منشیاتو خرڅولو خلاف خلکو به زه جنګ کوم او ما بیا دا هسپتال جوړ کړو ډیره د افسوس خبره ده اوس خو تا ته څه مسلې نشته نه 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 میډم داسې هېڅ مسله نشته نوره خو دا هسپتال لږ وړوکی دی که لږ ځای میلاو شي او داسې مې غټ کړو نو ښه به وي زه بیا هم ستا جذبې ته سلام کوم او امید لرم زموږ د ملک چې کوم غټ غټ خلک دي او حکومت ستا پوره سپورټ کوي چې جذبې نه کی او نیت خالص وي دوا خلق ضرور کامیاب ان شاء الله خدا میڈم زب اوس دار شم تب ہم داسی جی چے بس کو نہ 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 چے بدر باز زخڈا کی چے اس کم کچ زما اسپتال دراشی تیرا میرا بان جی ضرور بدر جو ہو مصر بیا ما دوستم د زبردست خان پر خبرو کی ډیر وی مکر او جالک ما تم دا سیخکاری مصر بیا منصورا تو دا ته پته ده کنه چې زه دا بازاري خلکو نه نفرت کوم زګا کله نه کله دې ځنګل ته سکون د پاره راش او تر ته وای چې ته دلته سکی چې ته زنا اور دی ونخري دا ته پته ده کله انټرویو
کله نیوز کله سو کله سو ډیره تنگ شوی ما نو ما ویل لګ انجویمنت ته بهر لاړ شم خدای وکړه خدا راته وایي چې دا ملک سیب انټرویو وکړل کی نه نه اوسه پورې مې نه ده کړې زه په نشه باندې یو اسپیشل ایډیشن وباسم په هغې باندې به زه د علی خان نه او د زبردست خان نه انټرویو اخلم ته به ما سره لاړ شي نه نه زه هلته نه ځم زما د هغه خلکو نه نفرت کم خلک چې د کام بچی وژني زه د هغې مخ هم لیدل نه غواړم ها نو هغه خلک دا کار کوي سو بے وس یم خو چې کله مې هم بے وس پاس نو دا سرمن به دې وباسم ته دا خبرې پرېږده زم چې کله راغلی یم ته به هم راسره وګرځې او ها رښتیا زما دفتر ته ضرور راشي بچی ته د خانانو بنګلې ته تللې وې او بابا او د کار خبره دې ورسره وکړه بابا زه د کار نه کوم او تاسو ته هم ویم چې هلته کار مه کوم ولې بچی هغه ډېر پلیت او مردار خلک دي دا ته څنګه خبرې کوې بچی ما درته وویل که نه بابا ته دغه خلکو مردار او حرام رزق مه خوره بچی زه محنت کوم د هغې خدمت کوم د هغې د خدمت نښه ده چې چېرته په جومات کې وینه د جومات خدمت کوئ چې آخرت هم ښه شي بچی دا ته څنګه خبرې کوې ډېر زر به درته پته ولګي بابا چې د دغه ظالمانو انجام څه کېږي ته په کوم سوچ باندې الیکشن کول غواړې زما حوض دغه یو سوچ دی چې د غریبانو خدمت وکړم کنی دا الله فضل دی ما سره خو د هېڅ څه کمی نشته داسې خو هر څوک وایي خو زه په هغه خلکو کې نه یم زه خو د غریبو او د بېوسو خلکو د خدمت دپاره دې میدان ته راوتې یم اسې ستاسو منشور څه دی خدمت او بس صرف د غریبو لیس خدمت نن سبا زموږ په ملک کې د قبضه ګروپ او د نشي خرڅولو والا ډېر زور دی څوک هم چې دا کار کوي نو هغه ظالمان دي قاتلان دي او زه به د هغې خلاف جنګ کوم خانجي روټۍ دی یار چې روټۍ نه نه بیا به چېرته وخورو په ما د دفتر ناوخته دی تاسو او دلته زه د علی خان انټرویو لپاره راغلی وم خو ته دلته څه کې دا زموږ نیکان دي ها ها هلو مستاویا السلام علیکم وعلیکم السلام خدا راته وې ته دلته څه کې زه دلته د علی خان انټرویو لپاره راغلی وم علی خان زما بابا دی خو راځه کنه چې چې اوسو چې ما اوس کلی دفتر ته زما منصورا ته دلته څه کې خانجی راوستې وم منصورا زما کومې نه سامان نه والا گاڑی کې کېنا اوکے رابیا بای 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 خبره وره ستا تعلیم شته نه خو زه بدماش سبا زموږ دفتر ته راشه څه د پاره تا سره مې څه کار دی ټیک دی جی مسرابیا د کوم خلکو لچې تاسو زه راځي کنه دا ډېر ګندا او خطرناک خلک زما هو کارم داسې دی هر قسم خلکو سره ملاوي دل کیږي ولی چې زما اخبار سره تعلق دی ډېر ګندا کار دی
وی د ایسو اورډر او کاروبار کوي دا خبره بل چاته مو وایا ولی چې دا خلک ډیر خطرناک دي تا اوستا کور به تباہ برباد کی د ظالم خلاف ودریدل د ټول نه وی جهاد او دا جهاد بس خیر پدی جهاد کے وزت تا سره اخبار کی سکور دا سے خاص سری پکی علی خانو کو رستہ انٹرویو کو رسوم رحمت ادارہ انٹرویو را غلی دا او دا تصویر دی کو رسوم رحمت کھولے اس تدے انٹرویو نہ پس مشہور کھلاڑی ہوا تے جس تا ہو تے کیار درم تو مشہوری کم کو بخود السلام علیکم وعلیکم السلام بابا ډیر ښه وګ راغلی هو د دې انټرویو نه به تاته یو ورځ مسله جوړېږي مسله څه مسله دا څه لګیا ده مړه چې ستا بابا ډېر دولت ګټلې دی ورځ کا اویش کوه خو بابا ما درته وویل اوس تا پلار ډېر لوی سړی دی راتلون کی الیکشن تا به ودرېږي اوسه خوند بابا تاسو خپل کې کار لګې وېز زم شاکې کو اوکے بچی اوکے لاف یس لاف یس علی خان چې تر څو پورې موږ په ټوله دنیا کې دا د نشي کاروبار نه خور کړی کنه نو موږ مالدار کېدی نه شو مړه ته خبر ولیکې په ټول ملک کې مې دلته کوڅه په کوڅه پودرو ایس خوارې کړې دي کنه دلته سدي ملکه دلته د یورپ خبرې کوا چې د پونډونو د ډالرو مزوالو هغه کار دې خپل دی باقی پا دی ملکی میں در گمر پوڈر و ایس وارے کری دی چی دا ہر کور نبا دا پوڈری او دا ایس و دا نشیان جنازی ہو سی گوڈ اسلام علیکم جی سر جی جی دا دوانو انٹرویو شوا آو جی ایڈیشن ہم تیار دے جی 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 رو بے بس ہم ڈیر زر جی ٹک دب اوکے اللہ حافظ السلام علیکم وعلیکم السلام مشرا بیا زستا شکریہ ادا کولا تاسو په اډیشن کې کوم زما انټرویو لګولې دا ډیر خستا و تھینک یو ویری مچ پدې کې خود شکریہ څخه خبره نشته دا خو زما فرض دی ستاسو आवाज عوامو ته رسول مشرا بیا زتیل راغلم چې زړه تونکي الیکشن ته ودرېږم او زه غواړم چې ستاسو اخبار ما سره بھرپور تاون کی ولی نه جی ستاسو خبرونه بلګو کنه تاسو ته خو پته ده کنه چې ټول اخبارونه په اشتهارونو چلیږي تاسو به یو دوه ورځې اشتهار مونږ لرا کوي تاسو سپیکر وکوي ستاسو اخبار له ورځې اشتهار مور کوم او کنورم زماله ایک څه خدمت یې زتا بیدارې ډیر ډیر مهرباني مشرا بیا په کوم تاریخ زموږ د الیکشن یو میټینګ دی زه غواړم چې هغه بیا تاسو راشي او دا غوښتل کول شو کی جی جی ضرور به راځم اس کو
مرشیلی ها خیلی سچ د دې دنیا دی خلق ته ګورم زړه مې غوړی چې ته لاړ شي شلته هیڅ بیا خو زما په خیال تاله مبارک خدام الته کې سکون شته ډیر خیر زهرانه د دې غریبانو د سوچونو ته چې کار نشي کولې دولت نشي ګټلې نو دولت ته خراب او زهران د خانانو دې کارونه دی چې ډیر دولت وګټي او خالي لاسونه ته هم دغه قبرونه ولاړ شي نو قبر ته خو به تم ځي زمبا خو زما او ستا په قبر کې به فرق کېږي ګوره علی خان صاحب پایس سکولو کې ډېرې پیدې دي هغه څنګه ګوره د آیوسم خپلې خپلې طریقې دي څوک یې په شیشه کې سکي څوک یې په پنۍ سکي او دا ماډرن خلک نه دي ایجوکیټډ چې کوم دي مالداره خلک هغه په سیګرټ کې سکي ځکه چې هغه بوتل ځان سره ګرځولې نشي او ما دلته یو درې سیګرټې ډکې کړې دي او بل چې دا اوس کې کنه اوی هوی هوی رکشه غمونه بدن دړ ختم بس خبرې بس داسې کې مړه چې ته به چې په دې غرم کېږم دا خبره دا یو درې سیګرټې مې ډکې کړي تیارې مې راوړي دي دا څه وې دې کې دومره پیدې دي او زما ټول ټینشنونه به ختم کړي راکه دې خو را واخله واخله او دې کې بل ضرور هم دی چې زه کله اوس کوم زه ټینشن کېم کنه او چې وېس کوم بیخي مې ټینشن ختم شي بالکل تکاوت ختم شي کیا بات ته ټرای یو کا پته به ته ولګي کنه یار سره څه چل را باندې وکی ساده سړی رشته دې ساده تو خو زما ځان بل ځان سو خراب او نه چې دا خراب شي نو ما بس کړ ډیر زبردست دی اوس کا پته به ته ولګي او دا سیګرټ چل خو دې میز دا کنه او چې کله دې په سر درد دی یا ټینشن یې دا یو سیګرټ دې په واسا بچا کی ته بیا ګوره ما چې خوند بدر کیدل دا وزار چارنه ور کوم دا ایرانه مال له ایرانه سپیشل سیمپل له غره چې کله دې څه تکلیف څه ټینشن د تراوی دی نه یو سیګرټ واه ته ګوره بیا ځان ته ام را کوزه ټیک تا او سنبال یې کا دې په ګډوډ نه کی ګوره زابی زړه خاطر دا ته څه وی او زګه چې دې خلکو سره جنگ کول ډېر خطرناک دي ته دا څه وکړه چې بابا دې زمون کور ته شفټ کا ټیک دی Thank you.
سورا تو زمون بولے تو پرن کھنے میرا گئے نا خان جی زخو دے سورا سنا دیاڑا ہی لیسا فریدہ تو خو زمان کبری زنے میں چلی نا خان جی ما خو سپے اکڑا او زخو وقتی کور گتا تا لیو صرف ستا دا علاج دا دردون او دا ٹینشن او بل یو علاج ہم ستا نشتا دے پوشو گا نا بس جدا سگرٹ ہوئے گا نا کہ زبردستا چی پاپا تا میں پتو نا لے گی نا پاپا تا دے والے گا ماں خوزا اس میں آو گا نا زر جوڑ جوڑ شدا خو تیار راشتو کو لگا ہو گا نا ہو لگا ہو لگا ہو کشو نا چی غم دے غلط چی وارا نا غصو چا مان دے چی ایرانے مان دے بارے خا دار دے کی ملاوی جی دا سیر دا سپیشل دی ایران نرا وارو ہم ستاسو دا پارا اورا بابا نو زتا ستا سوال کو چی دا خانام دا نوکری پرے دے او سو خویم چی دا خار پرے دو او چا تبل خار تلا شو تا سو اے بچی بابا تا سو تا پتا نشتا چی علی خان دا چرسو پوڑرو دا منشیاتو کار کئی اگی نشا خار سائی علی خان ہم دا کار کئی آو بابا علی خان سنگا چل لے علی خان استعمال دیکھ رہا گنا سب اخوان دے پوش میں نہ کر رہا یار یو کار شو سب آغا ما بھوڑ اور خبلا گمرکے میں کیخو در آو بیا چی میں کتن آغا غیب ہو تو دے خیال کا ہو کر یار دا کوئی رانے مال لے دا گھوڑے شپیشن سی شیو آو کنا خو برال نو ما تا خدا سے اخکاری چی آگا فرید کا کانا دے لاغا زوی بوڑی زبر دا سی کار کم زتا رہے گونے بلا در کم ایرانی اوریجنل شے وہ دے خیال کم دا تا دا سی مم دا کانا دا ٹک دا اندہ بے خیال کم یا خپل بابا سره خبر وکړه سبا به خیر مونږه حاضر خدي وکړه زه خو هم چې پولیس سره خبر وکړه او بکو خو ډیر احتیاط بکول غواړي کلچ د انسان ضمیر مړ شي نو د پیسو ګټلو دپاره هر څه کوي دا نشه خرڅولو والا ډیر بې ضمیر او ګنده خلک دي یو طرف ته په معاشره کې نشه خوړی او بل طرف ته همدغه د مرګ سوداګران هسپتالونه جوړوي یو طرف ته دې په نشه دولت اخلي او بل طرف ته دې د علاج په نامه دولت راغونډی ته ټیک وی زه خو یم چې د علی خان
او زبردست خان خلاف پولیس ته اطلاع ورک. خبردار، دا کار به مونږ دواړه کوو، خو ډېر په احتیاط باندې. ها، نو دا منصوبې جوړېږي. رپورټرې او منصوره، زه به ستاسو نسل ختم کوم. نسل تاسو وایې د منصوري دا جوړک، زه به د پلار سره خبره وکړم. زمونږ په کاروبار کې خبره مبره نشته، سیده سیده مرګ دی. نو بیا انتظار ده څه دی؟ ورځه او باجی کا ورا لمې تیل لگا کې احسپې. لاسه کې وانو غدا مالا ته نشی کې بابا چې سکاریه باندې دې چې پردی بچی تا واکې نو خپل کو ودی تباہی کنا بچی تا زخر دی زخر. خو پاپا د دې نه بغیر زموږ گزاره نه کیږي. بچی دا مسکا دا زخر دی بچی مسکا دا. اے بوډا، ستا د زوی دا جرأت چې په ما مخبیر کوي او پولیس ته وایي زما خلاف یې پایار کوي، زه خو د هغه مرګ پسې راغلی وم. خو زه چې هغه نشته، نو اول به تاسو شهیدان کوم، د هغه غم به رستو کوم. نه نه سر، منصور خان خپل پلار نه دی وجلی. دا کار چې کم دی نو زبردست خان کړی دی. منصور بې ګناه دی، اصل قاتل زبردست خان دی. څومره لوی خان علي خان، دته د خپل عمل سزا ملو شو. او زه ستا شکریا ادا کړم چې تا زه د پانسۍ نه بچ کړم. ما خپل فرض پوره کړو او ته زما مینه یې. ما خپل مینه او محبت دواړه بچ کړل. دې هوښه خبره درته کوم. سپدې پدې هوا ما دا ولې
ټول خوځېږي. دا خو دومره کلک دی. تا ته څه پته ده باجی؟ دا خو سوچه مال دی. دا سوچه مال توس کا. ویسے کنه اوس مال هم راکا. صبر وکړه چې زه خو تیرا ګوز کم کړم. څومره انتظار برا باندې کې تاری مولا واخلي. دلبریا هو باندې بل ټک خبره ده تا هم په خلکو باندې زهر خلی دي نو که نن تا زموږ سره چیټه وای زه خو بره خو نه دی اوس چغې موه مه ژاړه د چړا نه هیڅ نه جوړېږي وس ظالمه ستا د لاسه وس ښه وګوره تکام بچي په ګنده وېڼو کې لوغړېږي صرف د دوو پیسو دپاره صرف د دوو پیسو دپاره خپله دنیا دې هم برباده کړه او آخرت هم زه خو تباه شم تباه و برباد شم علی خانه زه خو ستا او ستا د دې بچو مرګ پسې راغلی یم خو چې ما ستا د دې بچو دا حل وکتو نو اوس ژوندي اوسئ چې کړېږئ علی خانه اوس به ستا دا بچي په ګنده وېڼو کې ګرځي او ته به در په در خاورې په سر ګرځي منجولا
Oh, man.